همداراز کینسر یا سرطان له بهر نه راځي. ډېر خلک فکر کوي چې سرطان د کومې ځانګړي میکروب، جراثیم یا بهرني موجود له امله پیدا کیږي. خو حقیقت دا دی چې سرطان یا کینسر عموما د بدن د خپلو حجرو له بغاوت څخه رامنځته کیږي. یعنی د بدن همغه حجرې چې باید زموږ ساتنه وکړي یو ورځ زموږ پر ضد درېږي. د دې لپاره چې تاسو ډېر په اسانۍ سره په دې موضوع باندې پوره پوه شئ، نو زه تاسو ته یو ساده مثال بیانوم. فرض کړئ تاسو یو کور جوړ کړ. د کور ټول غړي په خوشحالۍ او آرام ژوند کوي، خو ناڅاپه د همدې کور له غړو څخه ځینې کسان سرکشه شي، خپل عادي ژوند پرېږدي او د کور د ورانولو هڅه پیل کړي. په دې حالات کې خطر له بهر نه دی راغلی، بلکې د کور له دننه پیدا شوی دی. سرطان یا کینسر هم همداسې دی. د بدن خپلې حجرې له کنټروله وځي او د بدن پر ضد فعالیت پیلوي. کله چې دا سرکشه حجرې په چټکۍ سره ډیریږي، نو ورو ورو یوه غوټه، ډله یا کتله جوړوي. دې کتلې ته تومور ویل کیږي. تومور په شروع کې کوچنی وي، خو که درملنه یې ونه شي نو ورځ تر بلې لویږي. همدا تومور د سرطان د ډېرو ستونزو اصلي سرچینه ګرځي. خو ګورې دلته یو مهمه یادونه کوم، هغه دا چې هره غوټه یا تومور سرطان نه وي. همداراز که اوس راشو دې ته چې ولې کینسر یا سرطان دومره خطرناک دی. ګورئ د سرطان خطر یوازې په دې کې نه دی چې حجرې ډیریږي، بلکې اصل خطر دا دی چې دغه حجرې د بدن د طبیعي نظام اطاعت نه کوي. هغوی وده کوي، خپریږي او ورو ورو د بدن روغې برخې تر خپل فشار لاندې راولي. له همدې ځایه د سرطان د زیانونو اصلي کیسه پیلېږي. خو دا چې دا ویډیو راڅخه اوږده نه شي، نو په خلاصه ډول داسې ویلی شو چې کینسر یا سرطان د نړۍ له هغو خطرناکو ناروغیو څخه ده چې هر کال د میلیونونو انسانانو ژوند اخلي. خو ښه خبر دا دی چې د دې ناروغۍ ځینې ابتدایه یا لومړنۍ نښې شته چې په پیژندلو سره یې کولی شو ناروغي په وخت علاج یا تشخیص کړو او د درملنې چانسونه یې څو برابره ډېر کړو.